السلام علیکم دوستانو، زه احمد خان مظهری نن تاسو سره یو نوی ویډیو سره حاضر یم. دوستانو مخکینی ویډیو کې مونږه د کامن ناون او پراپر ناون باندې خبره کړې وه. نن به انشاءالله ابسټریکټ ناون او کنکریټ ناون باندې خبره کوو. نو ابسټریکټ ناون دوستانو څومره چې زموږ سره ناونز دي که دا مونږ په دوه تقسیم وکړو نو زموږ سره به یو څه راځي ابسټریکټ ناون به راځي، یو به کنکریټ ناون راځي. نو یعنی یو به قسم بسې ابسټریکټ ناون به بل قسم بسې زموږ سره کنکریټ ناون به څومره چې ناونز دي یعنی که دا مونږ څه وکړو په دوه قسمه کې تقسیم کړو. نو اوس دوستانو ابسټریکټ ناون مونږ څه ته وایو؟ ابسټریکټ ناون مختلف ډیفینیشن مونږ کوو دوستانو. زه به تاسو مختصر ډیفینیشن وکم. ابسټریکټ ناون از ا ناون that we cannot smell, touch, sight, hear or smell. hearing or smell یعنی زمون سره ابسټریکټ ناون هر هغه ناون دی چې کوم مونږه یعنی 5 سنسز چې زمون سره کم دي چې په دې سره مونږ د هغې ادراک نشو کولی، یعنی په دې سره نشو معلومولی. نو زمون سره یعنی ټچ کولی نشو مونږه، سمیل کولی نشو، دغه شان سایټ د هغې مونږه په نظر هغه نه راځي، دغه شان هیرینګ د هغې مونږ نشو کولی. لکه فار ایگزامپل کریج حوصله زموږ سره دا څه دی ابسټریکټ ناون دی، دا نه په نظر راځي، نه ټچ کېږي، نه هیرینګ د دې کېږي. دغه شان دوستانو زموږ سره اوس کنکریټ ناون څه شی دی؟ نو کنکریټ ناون به هم مختصر ډیفینیشن تاسو ته وکړم. کنکریټ ناون از ا ناون that we can smell, taste, touch, sight or hear یا hearing یعنی چې هغه مونږه ټچ کولی شو، سمیل کولی شو، دغه شان دوستانو هیرینګ د هغې مونږ کولی شو، دغه شان لیدی شو. دا به زموږ سره صحیح کنکریټ ناون به وي. لکه فار ایگزامپل ګیس زموږ سره څه شی دی؟ دا کنکریټ ناون دی. یا یعنی مونږ سمیل کولی شو، یا منی پیسې، دا زموږ سره څه دی؟ اوس کنکریټ ناون دی. اوس دوستانو دې کې زه تاسو ته یو خبره کوم، څومره چې زموږ سره یعنی د 5 سنسز دي د دې باندې مونږ یو څیز ادراک کولی شو، تاسو ته ما معلومولی شو، نو دا زموږ سره کنکریټ ناون کې راځي. خو د دې نه علاوه چې کوم مونږ د دې د هر هغه څیز چې د هغې ادراک یا د هغې ادراک مونږ په دې 5 سنسز سره نه شو کولی، نو هغه زموږ سره څه ابسټریکټ ناون کې راځي. نو ابسټریکټ ناون کې زموږ سره عام طور څه راځي؟ زیاتر زموږ سره ابسټریکټ ناون کې به څه راځي؟ یعنی دوستانو زیاتر نه بلکې دا ټول پکې زموږ سره راځي. فیلینګز زموږ سره راځي، یعنی فیر، پلیجر. فیلینګز چې کوم زموږ سره څومره فیلینګز مونږ کوو نو دا زموږ سره په ابسټریکټ ناون کې راځي. لکه فیر، یره، پلیجر، خوشحالي که نه. دغه شان دوستانو زموږ سره بل سټیټ معنا څه شی ده؟ یعنی بینګ ہونا یا فریډم، ازادي. دا زموږ سره په څه کې به راځي؟ یعنی څومره چې سټیټ زموږ سره راځي نو سټیټ مونږ یو حالت ته وایو دوستانو. نو سټیټ کې څومره ناون زموږ سره راځي نو دا به زموږ سره صحیح ابسټریکټ ناون به وي. دغه شان زموږ سره دوستانو ایموشنز چې کوم زموږ سره جذبات وي، یعنی هیټ، نفرت، انګر، غصه. نو دا زموږ سره څومره چې یعنی جذبات دي دا به زموږ سره په څه کې راځي؟ ابسټریکټ ناون کې راځي. ایموشنز چې ورته مونږ وایو که نه. دغه شان دوستانو کوالټیز چې څومره زموږ سره دي نو دا به په څه کې راځي؟ ابسټریکټ ناون کې راځي. کوالټیز لکه فار ایگزامپل کریج او څه شی دوستانو؟ پیشنس، کریج. دغه شان دوستانو زموږ سره بل کنسپټس چې کوم دي، یعنی کمفرټ او بل څه شی ډیموکراسي، دا هم زموږ سره ابسټریکټ ناون کې راځي. دغه شان دوستانو مومنټس چې کوم زموږ سره دي لکه برډے شو، چایلډ هوډ، دا هم زموږ سره په ابسټریکټ ناون کې راځي. بله تاسو به زه یو خبره وکړم دوستانو، نور ایگزامپلز به تاسو له درکړم مزید. فرینډشپ دا زموږ سره څه دی؟ ابسټریکټ ناون دی، دوستي چې ورته مونږ وایو. خو بل طرف ته فرینډ، صرف فرینډ، دا زموږ سره کنکریټ ناون دی، یعنی دوست چې ورته مونږ وایو که نه. دغه شان انرژي زموږ سره څه شی ده؟ ابسټریکټ ناون دی. لیکن ګیس بل طرف ته ګیس زموږ سره څه دی؟ کنکریټ ناون دی. نو دا مطلب
زموږ سره تاسو ته ما ووایي چې ناونز مونږ په دوه قسمه کې تقسیم کړو، یو به صحیح ابسټریکټ ناون به یو کنکریټ ناون وي. د دواړو ډیفینیشن د یو بل اپوزیټ دی. نو دا دوستانو کنه ابسټریکټ ناون او کنکریټ ناون باره کې نن خبره شوه. انشاءالله مزید به کاونټیبل ناون، نان کاونټیبل، دغه شان دوستانو زموږ سره چې کوم کمپاوند ناون دی، مزید څومره هم د ناون قسمونه دي په ټولو باندې به خبره کوو انشاءالله. نو که تاسو دا ویډیو په فیسبوک باندې ګورئ نو پیج لایک کړئ، او که په یوټیوب باندې ګورئ نو زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن کلیک کړئ چې کوم ویډیو زه اپلوډ کوم چې هغه تاسو پاس یعنی تاسو په اسانۍ سره کتلی شئ. او نور انشاءالله مزید دعاګانو کې مې یاد ساتئ. والسلام.